वो 3 घंटे से बस ₹450 था तरह और कचाला स्पेशल डंडकोई वाला हड़ू वाला गलून और कचाला हड़ू वाला دابا خرجتي قول اخاي apa sola loco عامر خان دراني بیا وګوره سبا ان شاء الله صحیح ده دنه لاشه دنه مننه
السلام علیکم څنګه کار یو 5 سکند د ویډیو جوړوم خیر دی खाली सगळं चिंगा चिंगा के भाई हाय एवरीवन دې کې راچی واچو استاد دې دا کوم لغه کې شیر کې چې به شیر دا عامر خان دورانی بنوم باندې هغه عامر خان دورانی یوټیوب باندې میر خان دوران موږ هم پکې لګراو په دې نه کته زه خو درې دې ما سه زه ودرې راشه هاي سيجي هاي صحیح ميرالا انا بين پکې راوړم شاته ترکاري میر خان دوران یو یوټیوب باندې انا راغم پکې رالي تم پکې رالي دا ما پکې راځي بنو تزه وشو یا مهرباني ولا کچلاړو سړی موبایل پړې فراوله نو کامران